دا د اجمل بابا مشهور نظم د جنت د یو مولا نه مې تپوس وکړلو ما وی مولا صاحب جنت بسوي هغه په ګېډه لاس وهل ویل یې تازه میوې او د شودو رودونه خوا کې کتاب ته یو طالب ناستو ما وی چې ته به پکې څه ووایې د زلیخي کتاب یې بند غوندې کو وی چې ښایسته هورې او شنه خالونه شیخ د تسپو امیل په لاس ولاړو په خپله ګیره کې لاس وهلو د پې راودانګل نه داسې نه ده ښکلي علمان او جنتي سرونه یو خان په لویه سجده پروت پاسېدو ما وی چې خان کاکا ستا سرای ده خپلې شمله یې سمه وویل یې د سرو او سپینو امبري کورونه خوا کې یو ستړی سیلېدو ولاړو ما وی مزدوره ته جنت پیژنې د خپل تندي خوله یې وچه کړله وی چې مړه ګېډه خواږه خوبونه یو لیونی غوندې په لار تېرېدو ما وی چې یو فلسفي ته څه وایې خپل به برسرې ګرو ویل یې بس د انسان د خوشحالو خوبونه ما دې خپل زړه ته سر ورښکته کړلو ما دې خپل زړه ته سر ورښکته کړلو د په اوترو سترګو بره کتل د شین اسمان ته غورېده ویلې ما اورېدل دې دا یو څو لفظونه ما اورېدل دې دا یو څو لفظونه ویلې د لامکان خاونده په خپل مکان کې خپل اختیار جنت دی یعنی د دغه لیونتوب په نامه که نار وي نار که دار وي دار جنت